طالب وای مونږ د افغانانو خوځو ته پرتوګونه واغوستل. نن درته ډیره مفیده ویډیو لرم. هیله ده تر پایه یې وګورئ او د داسې جالبه مطالبو لپاره سحر میډیا چینل سبسکرایب کړئ. تیره ورځ د شمشاد خصوصي تلویزیون په یوه خپرونه کې د طالبانو یو مدافع وویل چې طالبانو د افغانانو خوځو ته پرتوګونه ورواغوستل. له دې خبرې وروسته نه یوازې دا چې هغه کس له خپرونې وتښتید، بلکې په ټولنیزو رسنیو کې هم د خلکو پراخ غبرګون راپورته کړل. په دغه خپرونه کې چې د طالبانو او د سولې د خبرو په اړه وه، لیکوال او سیاسي شنونکی نجیب ننګیال او د طالبانو مدافع او د سولې انسټیټیوټ مشر خلیل ساپی پکې میلمانه وو. د طالبانو مدافع خلیل ساپی او نجیب ننګیال ترمنځ بحث روان و چې خلیل ساپی وویل طالبانو د دې خلکو خوځو ته پرتوګونه وراغوستي دي، خو دی پخپله نور پاتې نه شو او له بحث څخه وتښتید.